غزني کې د روان کال د باران او واورې له لومړني اورښت سره د خلکو ترمنځ د خوښۍ او هیلهمندۍ څپه رامنځته شوې. ښاریان باور لري چې دغه اورښتونه به د اوبو د سرچینو د احیا او د اوږدمهاله وچکالۍ د کمښت لامل شي. د غزني اوسیدونکي د باران د لومړیو شیبو پر مهال د خوښۍ په څرګندولو سره وایي هیلهمند دي چې د موسمي اورښتونو په دوام سره به کرنیزې ځمکې بیرته حاصلخیزه شي. الحمدلله باران ته ډېر خوشحاله یو. باران چې نه ولو ډېرې سختۍ ډېرې تکلیفۍ ډېرې فصلونه ټول دغسې سره وچ سره تېر شو، خو دغه باران ته ډېر خوشحاله یو او خدای دا رحمت دی د الله له طرفه. دا خو د الله یو رحمت ده. هغه پښتانه یو دغه کوي وایي غزنی مثلا له واورې ډک ښه ده او که له زوره وایي نه له واورې، ځکه تاثیرات یې په حیواناتو په انسانانو په ټولو باندې وي او صالح خو د الله رحمت او د خلکو د ژوند د زندګي زیات سهولتونه پکې رامنځته کېږي. په د وروستیو کې غزني کې وچکالي وه، ډېری وخت باران نه و سوی. خوشبختانه نن باران وري، په دې سره به هغه د ځمکې د سطحې اوبه لوړې شي او موږ کال به آباد او فصلونه به ښه فصلونه وشي. په همدې حال کې کرنیز کارپوهان ټینګار کوي چې د واورې او باران اورښت د ځمکې لاندې د اوبو د زیرمو په تغذیه کې مهم رول لري. د دوی په وینا د ژمي په موسم کې د واورې زیرمه کېدل کولی شي په راتلونکو فصلونو کې په ځانګړي ډول په پسرلي او اوړي کې د څښاک او کرنې لپاره د اوبو یوه دوامداره سرچینه وي. دغو بارانونو ورېدل د کرنې سکتور د راژوندي کېدلو باعث ګرځي، د بزګرانو د حاصلاتو د لوړولو باعث ګرځي او په ټوله کې د ځمکې لاندې اوبو د تغذیې په برخه کې د پام وړ ارزښت او اهمیت لري. غزني په وروستیو کلونو کې د اورښتونو د کمښت او اقلیمي بدلونونو له امله پرلهپسې وچکالیو سره مخ شوی. هغه ستونزه چې پر کرنه، مالدارۍ او د خلکو د څښاک اوبو پر لاسرسي یې پراخ اغېز کړی دی. کارپوهان باور لري چې د منظم اورښت دوام او د اوبو د سرچینو اصولي مدیریت کولی شي په راتلونکي کې د دې بحران د تکرار مخه ونیسي.